وزينت ده حجز رسول صلى الله عليه وسلم جنته سرب جنته دي بدلا ذكر رسول صلى الله عليه وسلم متفق عليه حديث ابو صحيح البخاري في مسلم كده ابو هريره رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم وي عمره ديوي مرونه بل عمره بوري فدي منس كي جرا كم وقت بدي كي كم غنونه كي اذا دي عمره دلا سريج ذي كده فضيلته ميا ساتي جدا عمره كوي بعض كسان دي سي دي بدري قال يوم رك يا ناس بدي مبارك ملك زد بالله قسم خرم الله جي من لكم نعمت را كده ده كم ملگري جي دي ملكي ده نعمت بل چا سره نشت كده دي زلو غالي قالي تو خير لار شو عمرو كده بحر ملكونو يگه مسلمان ناسا هو نتا پوسو كده ترتيب برابر كده لار شو زحج نا سمر الله منتا سانتيا جوڑا كده ده باقي كم منگ عمري رنزو باقي كم منگ حج رنزو عمري كوا ومنس كي جي كم گناهون ايدا بريج قدا خدا عمري مسألة شو يا رسول الله الجهاد مسألة بيانك عفوا ده حج مسألة بيانك ده عمري مسألة شو يا رسول الله ده حج مسألة بيانك رسول الله منه والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة لا يخو بلا بدلني شيء سلب جنة خو ده هريك بجنة تجي خو رسول الله سموي والحج المبرور ده ندري شو والحج ليس له جزاء إلا الجنة حج مبرور يويله خير منك إنه حج مبرور يا تساتي شيء جناهونا بجيني ده شهوت خبري بكي نئي اخلاص بكي والطريقة ده پیغمبري چه ده خبري بكي وستا حج حج مبرور ده بيتا بوسو کا چه ده سيده زخو بحج مبرورو کم خو بده حج مبرور ما تملاویگی سا اغا رسول صلى الله عليه وسلم سبا تملاویگی جنت لن ده بحج مبرور ما تملاویگی جنت اللہ يمتونو تنسيك بيزم فزيلت ودن اشنا فزيلت وحديث كده رجي رسول صلى الله عليه وسلم وي دام دا ابو هريره رضي الله عنه روايته او بصحيح بخاري كي مشتي بصحيح مسلم كي مشتي الفاظ لك بدل لي من حج لله تاجي حج كده تشا دبارة ده لا دبارة ده بقي شرط فلم يرفث ولم يفسق نيبقي ده شهوت خبري وكلي ني ده شهوت كارونه وكلي او نيبا كده فسق و ده فجور و ده كارون و قرون و كل رجع كيوم يا كيوم ولدته أمه نو ديبا ده دي حج نديس واپس راشي لكا باول و رجي لنا مور ده خيرت نراوات و ده خيصو شرطون رسول مزي كر کردي دي گوره من حج لله اخلاص او ده حج كده ده قرون نشت ديبا ده دي حج نديس واپس راشي لكا ها لکه پاول ورو چې د مور د خیرت نه راوته ګناونه بالکل صفاش صحیح مسلم کې چې کوم روایت هغه دې سي من اتى هذا البيت سوق چراغ د الله دې کورته فلم يرفث ولم يفسق او نه د ګنا کارونه وکړو نه په دې کې د شهوت کارونه د شهوت خبرې وکړي رجع كما ولدته امه دې چې واپس زیر دې کور نه دې بدې سي واپس لاړ شي لکه څنګه چې پاول ورو د مور د خیرت نه راوته امام ترمذي رحمه الله روایت راوړه ډېر ناشنا دی من حج چا چې حج وکړو فلم يرفث ولم يفسق ګناهونه پکې ونه کړو فسق او فجور کارونه ونه کړو دې ته وکې دی غفر له ما تقدم من ذنب تېر شي ګناهونه بوله الله ټول وبخي ټول ګناهونه دله الله بخي د حج دلاس شپږم فضیلت حج او عمره غریبي ختموي حج او عمره غریبي ختموي غریبی ده ختمولو دیر طریقی ده لاری دی یو لار داده باز کسان پا دی مسئله ندی پوشی اگو داوی لکوشی سلی ده اغسر پیسی شتی ده اصلی ضروریاتو نزیادی پیسی و سر شتی چی باقی با ده حج کولش اون ده با ده سو شروع که خد ده پیسی مزان لجمع کرده ده و کزه پا ده حج کولگو منو پلانه کار برا نپاتیشه اگه پلانه کار برا نپاتیشه پلانه پاتیشه ده ساده ده نه ده پوه با ده مسئله بندی ولگو ده پیسی وای پا حج که اللہ ده ده و بدل که دیری ده رکی ده ده پیغمبر خبره زمان خبره نه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی امام ترمیدی ده روایت روله امام بن ماجم روله امام ترمیدی ده عبدالله بن مسعود روله امام بن ماجم ده عمر بن خطاب رضی اللہ عنه رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابعو بین الحج والعمرہ حج و عمرہ کوئی متابعات دیتا ہوئی چینی وقت پا وقت کوئی پریدی یما ولی
فإن المتابعة بينهما وخ بوخ حج عمرك ولتنفي الفقر والذنوب دا ختمي غريبية وقناونا كما ينفي الكير خبث الحديد لك سنجي بطيت وصفنا وركوزك دا وصفنا قندقي دا ورسنا ختمي نو دغشان غريبي ختمي دا حج عمري سن حج عمري كوا الله من البمال كي بركت واچه الله من رزق براخك وهم فزيلت او ناشنا فزيلت حاجي دا ميلمة دا الله دي تجي ميلمة دا يو درون انسان شي نو سمر عزت و سمر احترام ستا كي دي سيدا كنا ونو چي بيا ميلمة دا الله شي نو سمر عزت متى تميلوي الله بسنا اشنا اكرام كي ستا حديث كي دار عزيز امام ابن ماجه رحمه الله راولي الغازي في سبيل الله مجاهد جل الله بلار كيوزي جهاد كي والحاج والمعتمر وحج كونك ومرك كونك وفد الله من ما ندد الله سنك من ما ندد الله دعاهم فأجابوا الله وتغكر وندير أغلي لا غير درس من تليو كنا من كوشة حج لزو مري لزو لزو الله يلي راش نشاء الله دعوة راكنا من لنبيا من ما نشد شاسنا لا لا سنة تجي حج ومري لنرش كنا تب دسترخان دا الله او بملمستيا دا الله كي تناسي نذكر رسول الله سوي بيا دعاهم فأجابو الله دولا دعوت وركو درات لون ودي لالو خبره من الله كنا نتيجة سألوه فأعطاهم ندى الله نجي سغوار يا غبونا وركي وزد أغبى من المساك ودى كريم ذات بمي المستيكي چي بيهنو بيهو دا أخو بيهن اشنا ناشنا من المستيار زكي روايط كي در ازدام ابن ماجه رحمه الله راولي الحجاج والعمار وفد الله حجيان ومركون كي در الله من الماند ان دعوا اجابهم وان استغفروا غفر لهم كده الله نسوّر الله بولا وركيه وكده قناهون وبخانه وقت الله وده قناهون وبخ دا فزيلت تتعال تميلوي اتم فزيلة وورا حج دا يوديس عمل لي چه دا بمستمري دا آغا فتنو دا رخ كاركي دو بوري كم چه بقيامت تنیج دي بالكل يو روايات كي ديس رازي بصحيح الجامع كي دا روايات تي ليحجن هذا البيت بعد خروج يأجوج ومأجوج دا دي كور بخلق حج كي عمرو لبم خلق زي دا يأجوج ومأجوج دا روتونا بعدهم فكلا بدا ختمه قامتني جديد كلا مؤمنان الله ختمك او دا حبشين بيوكس راشي او غبدا كعبه رانك نبعاغ وقت بحج ومري بيا ختمش دا نو دريجي جرد دا كم وقت نجي دا كعبه جوڑا شوي او دي كي داغ ومري وحجون روانتي ناسي بريد زمان بدين كي دا مخكم نوح علیه السلام راغله سيرت كراجي نوح عليه السلام راغلي طواف كره ابراهيم عليه السلام موسى عليه السلام عيسى عليه السلام زمون پیغمبر صلى الله عليه وسلم ودا سلسله روان ودا قيامته پوري روان ذكر رسول صلى الله عليه وسلم حديث حديث ده بس اي الجامع كده رسول صلى الله عليه وسلم من اراد الحج فليتعجل كسوق ده حج لا دلري تعديده كي حج دي وكي ولي فانه قد يمرض المريض مكيديش تسوق بمارش كيديش سشي بمارشي وتضل الضالة كيديش سورلي دا نوركشي كيديش دا سورلي طاقتي ختم شي او كيديش سحاجتي مخي تراشي ومدا دينا مخي مخي سوكا حجوك اسا فنگا غرزي با بري حج بس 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 بري حج بس آغا خلق زنين وكجي بحر نراجع قرباني والا خلق تي اسی غریبانوں جو مکڑی چا پٹے خرس کڑی چا سکڑی چا سکڑی رائش اگر انڈونیشیا نے حجر آگلو چکر آگر سو کالا ذکر کول پینزیش کالا کسو ازدہ پیسی جمع کو پینزیش کالا آگر پیسی جمع کڑی و حجر آگر او موتا دی ملک ناسیو پینزی کالا کدیو حج اجازت تیر حکومت تربنا با تصریح باندی چکی
پینځه کال کې موته دومره پیسې حج د پاره غاړې ته کې نه خو دي چې بده حج ګرځي دغه پیسې چې چته حج ته نه مالو چې خلک شي وړي دغه پیسې به ګرځي ټیکټ چې کور لاله او سوداګانې چې اله او خرچي چې لېږي چته چته دې شي وې چې راایکا نه خو چې کله د عبادت مسله راشي به یو ته بل ته چته نه مالو دې ته خبر می دی پوری وکړه چې رسول سموي چې د دغه حالاتو د راتلو نه مخکې مخکې څه وکوي حج وکړي الله دې مونږ توفیق راکړي ښه امام سیوطي کتاب دی الجامع الصغیر په هغې کې بعضې روایتونه ډېر ناشنا روایتونه دي او شیخ الباني څه یې کړي دي هغه درته وایم نهم فضیلت یې دا واوره اته ذکر شو نهم فضیلت رسول الله سلم دا ذکر کړی دی د غوږ کې دی من طاف بهذا البيت اسبوعا چاچی د دې کور چکرې ولګولې اسبوعا څه مطلب دی یو هفته اسبوع څه ته وایي اسبوع څه ته وایي تاسو دلته عربي زده کړې که نه هفتې ته وایي خاصو پورې چې د علماو سره نه یې ناست خو دین نه شي زده کړی بار بار دا خبره کوم دین باندې نه شي پوهېدی او دا حدیث دیسې من طاف بهذا البيت اسبوعا او دې کې د اسبوع نه مراد ګوره یو هفته نه نه اسبوع نه مراد و چکرې اسبوع نه مراد څه دی و چکرې خو الله به څه ورکوي کان کعتق رقبه لکه دې چې یو غلام آزاد کړو بل واوره لا یضع قدما ولا یرفع اخرى دې چې په طواف کې یو قدم اوچته او بل ږدي الا حط الله عنه به خطيئته وكتب له بها حسنة ليقدم تطول سر جنا ريجي أو نيكي وتميلاوي تيك دي وتشتي تيك دي وتشتي وسكت كورانة مبتي وزال لي كتاب من أكل الكور كده حديث وترجمة يواب تجي تجي توافونه وكو سو توافا يواب تجي لقي ده فزيرة بتميلاوي يواب تنا وش كاري تجي هو هذا لسم فزيلتي وراه رسول صلى الله عليه وسلم وي ما أهل مهل ولا كبر مكبر كانت يو حجي تلبية وي تلبية ستو لبيك اللهم لبيك أو دي مسلم روانا إن شاء الله أو دا لا لوي بانكي إلا بشر بالجنة زير وتلا لا تلبنا الجنة من أبيك تجي بحجك لجيك أنا لبيك اللهم لبيك الله ده جنت زيري ذلك لبيك لا شريك لك لبيك الله ده جنت زيري ذلك صبر جنت تلبية بيت اغا تكبيرون بي الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد جنت زيري ذلك سو زیری در دل جنت کی یو لسم فضیلت ایت غو کیری ما ترفع ابن الحاج رجلا ولا تضع يدا حاجی چی بکم اوخ باندې سور دی دی چې یوه خپله اوچتۍ او بله لګی الا کتب الله له بها حسنه او محا عنه سیئه او رفع له درجه ګوره اوخ چې خپله اوچته کړه یوه نیکي به درته میلاو شي ګناه به درنه کمه کړي ګناه به درنه وبخي او یوه درجه به دې بلنده شي اوس هغه وخت کې خو اوښان وست په ګاډي باندې سفر کې څومره چې ستا د سفر مخې ته روان دی لکه ته چې قدمونه اخلي څو فضیلتونه شو یولس دولسم فضیلت سبحان الله ناشنا فضیلت دی ده رسول صلی الله علیه وسلم وایي دا ټول په صحیح الجامع کې ما په اوله کې کتاب ذکر کړو خو د الله په توفیق سره موږ چې څه خبره کوو نو د هغې سره دلیل او مرجع او مصدر دا خبری ذکر کو
رسول صلى الله عليه وسلم وي أما خروجك من بيتك تأم البيت هرچي كلا تدكور نوزيو دا الله دا كوري را ددي كري ورواني نا هر قدم چي تو چتي او لگي الله بدل يوا نيكي در كي يوا بدل گنا ختمي سبحان الله نا خطير شو مخي كان دا وورا وأما وقوفك بعرفة أو هرچي بعرفات كي ودري ددي ستا فإن الله ينزل إلى السماء الدنيا نو الله دا دنيا اسمان ترى كزيك دا عرفات بورس فيباهي بهم الملائكة نو دا ملائكة بمخ كي تذكيرة كي دا دي حجيان فيقولون الله ملائكة توي هؤلاء عبادي شعثا غبرا من كل فج عميق دا زما بندگان دي خل پر ماتا ولال دي دا هر زين راغلي الدنيا دا هر قلت راغلي يرجون رحمتي ويخافون عذابي زما رحمت غواړي زما د عذاب نه یریږي ناشنا دا ده ولم يروني خو زه یې لیدلی نه یم فکیف لو رأوني ملائکو ته الله وي وي دومره ما سره محبت ته دومره سخته تیری زه نه یم لیدلی دی که چې زه لیدلی نه بیا به څه کول سبحان الله رسول صلی الله علیه وسلم وي دغه انسان په عرفات په میدان کې چې ولاړ لې په دبا دي دومره ګناونه دي مثل ايام الدنيا د دنیا چې څومره ورځې دي دومره د ګناونه دي او مثل قطر السماء ذنوبا د اسمان نه چې څومره څاڅکي راوریږي د بارانونو دومره د ګناونه دي یا رسول الله نسه غسلها الله عنك الله په دغه ورځ د ټول ګناونه وینځي آل قناونة مثل أيام الدنيا سمرة الدنيا جي سمرة ورزي إياد أسمان جي كم باراونا روريه بدي جي كم قطري دمر قناونة دي كلي كان عرفات بورز بدل النبو والله لازم سرب دا حديث سلوه وسلوه جي بهوا والوته لانا وس جي دا فزيرت ما تميلاو شو بيسا بطريقي جي روان كان لبيو وكنا بيو ديار لسم فزيلت وصحيح مسلم كده روايته ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة الله بل يورز أم دمرة إنسانان دور نازا دي سمرة جل عرفات بورز نازا وده خد حج فزيلة شكرا طبعا حج نازا وده ورز ببقى رازي طبعا كما الله زادك سوار لسن فزيلة حجيان فآغا ورزو كي دي چه امام بزار امام ابن حبان رحمه الله دا روايط روڑه او صحيح روايط سندن افضل ايام الدنيا دا الدنيا غور ورزي اغا دا لس ورزي ذو الحجي دا او تب اغي كي لگي غور عبادت كي نودن غور انسان مجده يلي بلنا سن فزيلت رسول صلى الله عليه وسلم وي غور حج اغا دا افضل الحج العج والثج افضل الحج العج والثج غور حج اغدج بايك عجي وبايك ثجي الامام الترمذي روايه رواه او العج والثج يعني اغ حج بايك اوازون وتشد شي ده الله بالتكبير سرا ده الله بالوي سرا او بايك ويني توي كري شي ده بارا بارا ده الله بارا قربانيه ني بكوش او ده فزيلتهم دي حجي تميلاي شو بالاسم بذكر كو ده باخرني كو جي وخ كم دي امام ترمذي روایت رواه سهل بن سعد رضي الله عنه ما من مسلم يلبي الا لبى عن يمينه من عن يمينه وعن شماله من حجر او شجر او مدر حاجتك كره تلبيه لبيك اللهم لبيك خيت ربت قس ربت مغت شات قت كان ونا دم تلبيه ويدس دا ټول د سر په تلبیه کې لګیدا فضیلت فضایل خو ما نور مراجع مکړي خو بده باندې به اکتفا و دې سره څه جذبره وشه ده شو ها دې سره څه جذبه نه روزه ده شي نو بیا ما ته بل څه لار نه ده معلوم شپاره سو باندې به اکتفا و اخرنی خبره په درس کې غدا څه فائدې ده ولې حج من کو اولې الله دا حج په مسلمانانو باندې لازم کړي اولنې فائده دا حج باز فوائد او اثار باز فوائد یہ ٹیم دیر نشتی وہ خبر دیر اگدش
اولنی فائدہ دی کی دادا چی دا اللہ دا کور تعظیم دا دی دا لسا کی گی او دا اللہ کور دا اللہ دا دین دا نخو ندے او اللہ سوئی وَمَنْ يُعَظِّمْ شَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ او سوئی چی دا اللہ دا دین دا نخو عزت کی دا تقوی دا ازلا دا او دا اللہ دین نخی غٹ نخو بکی سدا دا اللہ دا کور دا دا حج موتا کو مرکو نو دا اللہ دا کور تعظیم بکی رازی سبحان اللہ بسورة العمران کی اللہ وی اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ اولا نیک کور جی مسلمانا دا پارے خود دے شوئے بز مکہ کی جماعتا کم یو دے اگر مکہ کی جی دا اللہ وی لَلَّذِي بِبَكَّةَ مکہ تا بکم ہوئے سبحان اللہ اللہ یہ منتہ دیا زیارتونا بار بار نصیب کی اللہ وی مبارك وهدى للعالمين اللہ وی دا برکتونا و دا ہدایت زی دوی مفائدہ دا مسلمانان و اتفاق و اتحاد اللہ پا دی کرا ولی زکی و تدی سیوین حتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم کمثل الجسد المؤمنان مثال يو بلسر بمحبت كي يو بلسر الحمد لله كي دي سيلك يو بدن إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالحمى والسهر تي يو أندام باني تكليف راشي بطول بدن باني تكليف راشي لأن مسلمان يو بلسر تللي حج كيين هنا كم كم زين مسلمان راغل كم كم ملكون نجاغ ملكون نمونهم تاول بينا وري طور بکی مولاری سپین مولاری مالدارمی غریبمی خزمی سڑیمی طور اللہ دیر پر رکڑی چی دو یوز ہو ساترش دریما فائدہ دی ابراہیم علیہ السلام پا نقش قدم بانیت لا نقید اللہ سوال اللہ سبحانه وتعالی منتدائی باز خوالے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ پا آگا یتنو کہ اللہ مخکوی چی ابراہیم علیہ السلام دوی وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا یا اللہ منتا طریقہ دا حج ہو خواہ نسوک چی حج کی دے پا دے چا پلار روان دے ابراہیم علیہ السلام پلار روان دے او دا غشان دا زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلار روان دے یہ روایت دے ذکر کوم امام ابو داود رحم اللہ روڑے رسول اللہ علیہ وسلم وی حج ہو کئی حج دا اللہ بندگانو او حج کی جکم زہین دی منا عرفات دے زہینو تورشی فَإِنَّكُمْ عَلَىٰ إِرْثٍ مِّنْ إِرْثِ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمُ تاسو تستاسو دا پلار ابراہیم علیہ السلام دا تربنا پا میراس کی دا مسئلہ پاتی شئید دا غم میراس تی او پا خبال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسیم مسلم کی دا روایت تی خُذُو عَنِّي مَنَاسِكَكُمْ نَحَجِ ازدکی دا چانا زمانا لعلی لألقاكم بعد عامی هادا کی دیشی دی روان کان لازم تفسر ملاونش ام دا غیو حج رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت نبات او دا حج دا فرزی دور بعد ام دا قیو حجی کنے وغا حجت الوداع دی خواہ سلو رم فائدہ دا اللہ سبحانه وتعالی دا توحید او دا یوالی اعلان با دا حج کی چا اللہ یہ کی وازی یو دے ناشنا خبر دا دا اگا دربارونو علم را غلی دربارونو علم اغم را غلی قبرونو علم را غلی ونو گٹو علم را غلی باباگانو علم را غلی پیرانو علم را غلی و طول بودری گی دا غیو اللہ تا دا دین اخوی عبرت ناخلی دا دین اخوی عبرت اخلی ناخلی تا تا چرا حجو کو دا غیو اللہ تا دا پلکاو پا ملیونون خلق ولالی دا دین عبرت واخلی کنی چا اللہ یکی وازی یو اغد عباد حق دار تا بل دیسی سوک دی چا اغد دی حجو کلیش بل دیسی سوک دی چا اغد پار دی حجو کلیش او دا حجیانو پا خلاب اندیم یو تربیه ایسی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک رک لبیک یا اللہ من حضیر اس تا شریک نیشت مشرکانو بسیوی دا مکی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک رک لبیک الا شریکا هو لک تملک هو ما ملک یا اللہ اس تا شریک نیشت یو شریک نیشتی اخبر بوتان ببگی یا دولو یا غشتی خوناشنا خبر دا غوی دعوه دنن سبا دا مشرکان ناغ خو
دغه کې بیا وی یلا هغه چې کوم معبود ده کوم چې تاسو شریک ته هغه مستابه بچی کې ده استاد زور لاندې ده دا خبره به سر وکړه نو دې چې توحید راخار کی بل فائدہ بدی کی ده الله په سورۃ حج کې دا خبره ذکر کړې ده ابراهيم عليه السلام ته وی ویته اعلان وکړه سه اعلان وکړه حج اعلان وکړه خولي الله وی ليشهدوا منافع لهم چراشي دوی فائده واخلي اوس مفسرين وي چې دا منافع ټکي عام ذکر کړه فائده واخلي فائده د دنیا او فائده د آخرت شپږمه فائده په حج کې هغه ده چې حجي خپل بچي پرېږدي کور پرېږدي او لاړ شي د دې پرېښودو سره هغه پرېښودم رعایت که کله چې به ته د آخرت په سفر باندې اوسي نن تا بچي پرېښودو غاړه دې ورسره میلاو کړه بچي دې ښکل کړو د ښځې نه دې رخصت واغېستو مور پلار سرونه دې د هغوی ښکل کړو هغولې یاد واغېستو لاړې ووتې بیا به راشي خو یو ورځ به وځي بیا به رانه شي هغه آخرت پکې رعایت کړه دغه شان دې کې عبرت او فائده دا ده حاجي چې کله ودرېږي او دا تک سپین لباس هر ځای کې ښکاري له دې سره انسان ته سره یاد شي قیامت را یاد شي الله سوی وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا الله وی دا ټول به ماته ولاړ یو به پکې هم نه پاتې کېږي وعرضوا على ربك صفا طوبى لك بصفونك ولاري لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره الله يديس براشي ما تلقى سنتي بقول بير بينك لو ده حجيان عندك شانسي ترى سبين لنا وسبين سادر ده كفن ده كده دي تقول سرايتك کفن را یاد کی والله لازم که سوق دنه په دغه ځکه دنه سب ته پوسو کی او سوق دنه د زور ته پوسو کی است سره نشتی او نه سوق په حج کې ګوره ستا خایست ګوري او نه سوق دې ته ګوري چې دا تور دی او دا بدرنګ دی والله کو ته سوق ګور نه سوق دې ته ګوري چې د سره مال دی او نه پته لګی چې د سره مال دی سپتې نه ای ایس پته نه لګی اخرت بم د قشه ټول به یو شانی غریب او مالدار کمزور او زور او ټول به یو الله ته ولا ته شان حج کې دا دنیوي فائدې دي دنیوي فائدې هغه سری هغه تجارت کول کسو بگی تجارت کول شي الله تجارت هم اجازه ورکړي سوره البقره کې الله سبحانه وتعالى خبر ذکر کړي ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم هیڅ ګناه نشته په دې کې که تاسو چې په حج کې ځان لا رزق لټوي دا به کوم فائده ده په حج کې چې کوم خلک تجارت کوي حج هم کوي خپل تجارت هم کوي حج هم کوي خپل کار هم کوي نو په حج کې فائدې دي دنیوي هم او اخروي هم دا شان الله عظمت بر ته ښکاره شي په حج کې چې الله څومره عظیم باچا دی او څومره زورور باچا دی والله العظیم که حج له لاړې زما په دې خبره درته یاد وه هلته دې پکې سوچ وکړو ته به حیران شي ما پکې په خپله سوچ کړی وګوره مونږ د عرفات نه راوتو نو بالکل هغه باډر ته زه رسېدلی وم د عرفات هلته ولاړو م نو انتظار د دې کېدو چې کله دا نور ډوب شي نه خلک د عرفات نه وځي تا په ملیونونو په لکو خلک والله العظیم دومره زورور پکې څوک نه و چې دې باډر نه خپه خوا خودی صرف پولیسان حکومت دې دپاره ولاړو چې خلکو ته ویوي دا باډر دی بس نا حضور کو نه نور سے کو کو سوق دی سینو چې مخ کی تلو او چې نور ډوب شو چې کم حل جوړ شو ما به کی سوچ کو ډیر ځان سره وی وړم چې مې د الله دی طاقت ته وره سمره طاقت ور بچا دی صرف دا ویلی د پیغمبر په خله مونږ ته چې نور د ډوبې دون مخ کی نشي وته نو سوق د ما د دې ضرور خو ځای دی اوسې او چې کله هغه اجازه ورکو نو وسې دا مخلوق سوق راټین کیځه پولیسانو مولاړي فوجیانو مولاړي او ډاکټرانو مولاړي او هر قسمه حکومتي ادارو ولا ولاړي خو چا اوس نه رسېږي دوی باندې چې راټینګېږي ولې اجازه چا ورکړی الله ورکړی د الله عظمت به تاسو ته په دې حج کې راښکاره شي نو دا یو څو فوایدو
چې تعلق ساتو د حج سره ان شاء الله باقي مسلې حج د وجوب شروط چې حج په چا باندې لازم دی او په چا نه دی دا ان شاء الله سبا تفصیلا بیانو او د شند حرام مسائل بیا د میقات مسائل او بیا د عمرې مسائل بیا د حج ابتداء د اتمې ورځې نه او د واپس راتلو پورې او د مسجد نبوي د زیارت آداب او د سوالات او جوابات او نشستونه دا ټول به ان شاء الله په دې مبارکه دوره کې کی الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو او کوم حجیان چې را روان دي او د حج اراده یې ده او کوم چې له دې ځینې تلل غواړي الله دې هغه ټول په خیر خیریت ورسوي او الله سبحانه وتعالى دې هغه ټولو حفاظت وکړي او الله دې په هغوی باندې د حج په صحیح طریقې سره وکړي او الله دې بیا خپلو ملکونو ته خپلو کورونو ته روغ رمټ ورسوي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.